د اکتوبر 24 مې د ملګرو ملتونو د تاسیس شپږویې مې کلیزې سره برابر ده. افغانستان 15 کال وړاندې د غی سازمان غړیتوب تر لاسه کړ، خو شپږویې مې کلیزې داسې مهال لسیږي چې د غی سازمان کې د افغانستان څوکۍ خالی او استازي شتون نه لاره. دا څوکۍ په افغانستان کې له وروستي سیاسي تحول یا د طالبانو واکمنۍ سره خالی شوه. افغانستان چې اوس له یو سخت حساس پړاو تیریږي، د ملګرو ملتونو سازمان کې د استازي ګډون له دې امله مهم بلل کېږي چې د افغانانو ستونزې او غوښتنې مخامخ له نړیوالو سره شریکې کړي. خو یاد سازمان نه د مخکینی حکومت استازی غلام اسحق زی منلې او نه یې د اسلامي امارات استازی ومانه. ملګري ملتونه د اوسني افغانستان استازی منلو لپاره یو لړ شرطونه لري. شنونکي وایي نړۍ د اوس افغانستان کې طالبانو په مشرۍ حکومت سره تعامل وکړي او د تروریزم، نشه یي توکو قاچاق او له افغانستانه د خلکو مهاجرت ستونزې دې نظر کې ونیسي. د ملګرو ملتونو کې د افغانستان استازیتوب ډېر زیات مهم دی. په دې وخت کې چې نړۍ د تروریزم او د مخدره موادو د قاچاق او افغانستان نه د مهاجرتونو ویره او ترهه لري، نو دغه درې واړه شیان هغه څه دي چې یوازې ملګري ملتونه او د ملګري ملتونو اډانه کیدلی شي چې هلته د دې مشکلاتو حل راوځي. نو که چېرته واقعا دنیا په ده باندې باور لري چې د افغانستان نه دغه درې مشکلات راونه وځي او دا په افغانستان کې حل شي، افغانستان یو سوله ییز هیواد واوسي او پاینده کې ټول هیوادونه ورسره خپلې ډیپلوماتیکې اړیکې وساتي، هغوی لپاره دا مهمه ده چې افغانستان د ملګرو ملتونو په اډانه کې ومني. ځینې نور بیا پر ملګرو ملتونو د استازي منلو لپاره قوي بهرنۍ پالیسي او ډیپلوماسي اړینه بولي او ټینګار کوي چې اسلامي امارت دې یا سازمان شرطونه عملي کړي. نور له بعد امریکا د طالبانو په دغه برخه کې هیڅ لازم اقدامات چې دوی باید ترسره کړي وای نه دي کړي، نو پر همدې اساس باندې د افغانستان نه هیڅوک نشته چې په ملګرو ملتونو کې نمایندګي وکړي او د په څنګ کې د افغانستان دغه ستونزې او مشکلات چې دي او هغه هم دغه کیدونکې ناورین چې د افغانستان زوروي یا افغانستان ورسره د ګواښ سره مخامخ ده، د هغې د مخنیوي دپاره لازم اقدامات وکړي او نړیواله ټولنه دې ته وهڅوي چې په افغانستان کې بشري مرستې ته ادامه ورکړي، هغه ته نورم پراخې کړي. شنونکي په دې باور دي چې د اسلامي امارات چارواکي د سیمې او نړۍ په کچه ملګرو ملتونو ته د لابي او سفارش ملګري هیوادونه پیدا کړي، لرې نه ده چې حکومت به یې په رسمیت وپېژندل شي او په ملګرو ملتونو کې به یې استازي ته څوکۍ ورکړل شي. خو لاره یوازینۍ لاره د حل دا ده چې تر هغې پورې چې د افغانستان حکومت یا د طالبان اداره په رسمیت پېژندل کېږي، د هغه نه مخکې هغوی باید لازم اقدامات دا وکړي چې لابي ډلې په نړیواله کچه باندې فعالې کړي چې تر څو د دوی د حکومت په رسمیت پېژندلو کې هم ورسره مرسته وکړي او د دې په څنګ کې د افغانستان د وګړو د نمایندګي یا د هغوی د اساساتو د غوښتنو ښکارندوینه وکړي. ملګري ملتونه له دویمې نړیوالې جګړې وروسته د هغه وخت د سترو زبر ځواک او اقتصادي هیوادونو په همغږۍ ایجاد شو او په تیرو اویا کلونو کې د نړۍ په تاریخ کې مهم رول درلود. د نورو لویو نړیوالو سازمانونو سربیره د ملګرو ملتونو سازمان دا مهال د افغانستان په تړاو ډیر اندېښمن دی او شاوخوا یو میاشت وړاندې افغانانو سره د بشري مرستو لپاره د جنیوا ناسره وبلله چې پر مهال غړو هیوادونو اړمنو افغانانو سره څه باندې 1 میلیارډ ډالر مرسته اعلان کړه.